ګرانو کتونکو السلام علیکم. زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبري لنډیز کې ستاسو کوربه اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز ته. د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي زمیر کابلوف یو ځل بیا ویلي چې په افغانستان کې به د امریکایي ځواکونو حضور د سولې پروسه له جدي ننګونو سره مخ کړي، خو د ده په خبره دا بهیر به هېڅکله ونه درېږي. او د ملي دفاع وزارت سرپرست جنرال یاسین ضیا ویلي علیپور یو غل او رهزن دی، ژر به پیدا او د قانون منګولو ته وسپارل شي. نوموړي په دې برخه کې د خلکو په همکارۍ ټینګار کړی او زیاته کړې ده چې دې مسلې ته یې څوک قومي رنګ نه ورکوي. د مصالحې عالي شورا ځانګړي استازي غازي نواز تڼي اسلام آباد کې د افغانستان په چارو کې د پاکستان له ځانګړي استازي صادق خان سره کتلي دي. په دې کتنه کې د دواړو لوري پر افغان سوله او د دې پروسې پر کامیابولو خبرې کړې دي. او ترکي پولیسو د هغه هیواد په وان ښار کې 112 سره بې قانونه افغان کډوال د یوه بار وړونکي موټر له باډۍ څخه نیولي دي. دا په داسې حال کې دی چې تېره اونۍ د ترکیه او ایران په سرحدي سیمو کې 4 تنه افغان کډوال د یخنۍ له امله مړه شوي او 2 تن نور ژغورل شوي وو.